प्यार मिल तो दे सब नहीं थने से गटले सुमरा डीरी पीसी में गटले गोरा कने सुमरा डीरी पीसी में गटले ما بيجي سوق راشي ورو تقولونه كي وما هو تامونه خي وبضغط إنسانة هذا ما سوسو زرويلي تدخل لقاني كوال بريك ده أو تنسي ميجي وهذا ما كمقلة بلارا سمر ديري بيسي مراودي ده دخلنا بغير بنور سكي نمي لاويجي يورز ما لكيجي الله تعالى بكم مخماني ودريجي تو وقت لا عراز لا نمر لكيجم دي رومر باتي ده أو زبخ ديري بيسي غتام خديري وز ويا بس زندگي باني سبب راست كوال بكار دي چ مرګ کله سټی مرادي زما خبره ومنا او توبه واسا او دا غلاګانی کول بریک ده زپلارا ډیری نسیتې را تمه کا دا والا سینا ورش پېته لګ روپای دی ویش مار دا تاسو خبرې کې پېما زما پتا باندې پوره پوره بروسه ده او دا وخت د دې ځمکې کاغذونه د نن نه پس د دې پلاټ مالک هم ته ډېره ډېره مهرباني یاسینا او یو تاسو ته نو کوم ستا د پلاټ ته د دې څه ضرورت و چې ته دا خرڅې بس په ما یو نوی کاروبار مې شروع کړی دی نو زه غواړم چې دې پلاټ د ټولې پیسې په هغې کې بندې کړم زه بس ټیک درته ورځم بیا به میلاوي کړم صحیح ډېره مهرباني دا کوم یو کاروبار پارټنر رینګ وکړو چاله چې زه د کاروبار لپاره پیسې وکړم دا ور دي که چې اوچته کوم څه وایي هلو ها پد نه روان یم په لارې یم درځم سو ها بس در روان یم این زو منټو کې در رسم ورش په تنه کار پاین د کار بار د پاره غیستې په دې باندې وټ خپل کار بار شروع دي بس ځین نه ځات وټ مګي بس لس پنځه منټه وټو کې زړه سم یسې به تاسو سوال کوم ٹھیک ده بس ٹھیک ده راځم انا زما پیسې شوې ده دې نه د ټکسو کار یم نه لري پوری زما پیسې شوې خدای پاک غرق شو مدا بس کیږي دلته خو هم څوک په نظر نه راځي لري پوری زما پیسې اخر چا یوړې چا دا بس کیږي یار وا نن خو مې ډېره خچا کوله دا خو ټولې پیسې دي او دا خو دې شي خایسته ځای دی دلته خو څوک شته یم نه او اوس به مې ټوله زندګي ښه پوهېږي او عشرت سره ډېرېږي خو صبر وکړه چې دلته چې ډېری جوړ کړمه او سم نم کې د پاسه چې ماته څومره سکون میلاویږي پلار میویل ته دی سم نه تنه شي غټله سمر ډيري پیسي میو غټله ګور کنه سمر ډيري پیسي میو غټله ملګرو دا دنیا د سلورو پنځو روزو میله ده امون ته هیڅ پته نه لګي چې دا میله په تر کومه ختميږي نو موږ او تاسو لپاره کار دي چې الله تعالی راضي کو او د اخرت ژوند ډیر زیات سخت دی او هغه لمونږه تیاری وکړو
دا سی سبق مو جوړو غن نه پاره زمون د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او د فیسبوک پیج وسره فالو کړئ مهرباني.